په هیواد د شهیدانو شو یاد تازه کوي. ننګرهار کې د شهیدانو ورثه او د معلولین راټول شوي چې د خپلو شهیدانو یاد تازه او روح ته دعا وکړي. خو له حکومته ګیله من دی او وایي دوی سره یې له کړو ژمنو هېڅ یې هم نه ده پوره کړې. په دولتي ادارو کې د 3 سلنه امتیازي مقرره یې حج ته یې د کورنۍ د غړو لیږل، د استوګنې لپاره د نمرو ورکړه او نور امتیازات چې ورسره ژمنه شوې وه لا هم نه دي عملي شوي. نوي والیان راغلي دي او ډېرې وعدې موږ سره کړي دي، خو چونکې هماغه یو نمایشي خبرې چې هماغه وخت کې وشي او چې بیا لاړ شي بیا موږ ورغلي او څه شی هم زموږ لاس ته نه دي راغلي. او 2 لکه افغانۍ موږ ته په دې نمره کول کېږي، یا راته وژمنې شوي چې په دې به تاسو کور جوړ کړئ. په 2 لکه افغانۍ زه فکر نه کوم چې په دې نرخونو کې صرف یو اتاق جوړ شي، چې یو اتاق پرې نه جوړېږي نو کور به په څه شي جوړ کړي. هغې نه بغیر موږ سره وعدې کېږي چې ستاسو د کورنۍ به یو کس حج موږ به د حق لري، مګر عریضې کوو رکېږي، عریضې کوو رکېږي. خپله دا د دفاع وزارت کارونه دي. دا مور چې 3 اولادونه یې په نظامي لیکو کې وژل شوي وایي 2 کالۍ کېږي چې کلنۍ تنخوایي نه ده ورکول شوې. یغو خدا درې 4 کاله چا غیران نه دی را کړی، او دا دی اردو والا چې دی دا پروس کالم چا نه دی را کړی روپۍ. موږ تاسو خپل حق نه راکوي، زویا بچیان هم سربازان و څه تا خو چې هغه نه و چې ولا مړه شوي و چرګوړي و د همدغې وطن خدمت یې کولو. څوک چې نارینه لري زویا، څوک چې رشپت ورکوي هغو ته یې ورکوي، څوک چې رشپت نه ورکوي نارینه نه لري دغه دې موږ غوندې کړېږي او منډې پسې وي و راشو وایي زه لاړ شئ بانک ته، چې بانک ته لاړ شو وایي زه لاړ شئ ریاست ته. د غونډې له ځایه تقریبا 50 یا 60 متره وړاندې دلته په هیواد د هغو شهیدو شو مېرمنې د خپلو کلنیو ماشونو په اخیستو پسې راغلي چې وایي 4 کاله کېږي نه دي ورکړل شوي. موږ خپل ماشونه غواړو، څه کال یم 4م کال دی چې موږ له ماشونه چا نه دي راکړي، بله دی هم نشته دی دا غږ دا ګوډیان چې دې رسد کړ ټول رشپت خواري، څوک چې رشپت په ورکړه هغو دا زموږ تنخواګانې هم ستنې کړي. موږ په رشپتو نه پوهږو څوک هم شته لیکنې موږ به هم په ورکړې وه، خو به څوک پېژنو نه نه راکوي زویت کله یې چې دوختینی دی او کله یې چې دا نه یخي او کله یې چې څنګه یې او کله یې چې څنګه یې دا اینډا کتابچې را سره یې او نه راکوي رااله. د شهیدانو او معلولینو امیریت دوی ته د امتیازاتو په ورکړه کې زنډ او کمه پاملرنه تاییدوي. د شهیدانو معلولو ما مخکې ویلی تقریبا 30 زره شهیدانو معلولین او چې په 1200 نمرې ورکړل شي نو شاید دوی ته ونه رسېږي. لا به ښارګوټي اعلانېږي دې کې به ورو ورو دوی سهم پکې پکې اضافه کېږي او بعد هغې نه به حق ورشي. لا زه دا منمه چې ټولو ته نه دي رسېدلي، ځکه چې 1200 نمرې 30 زره کسان ته څنګه ورسېږي. همداسې به ښارګوټي به اعلانېږي بعد هغې نه به پستلو تدریس سره. خو والي ضیاءالحق امرخیل چې د غونډې ګډونوال و ومغوښتل چې د شهیدانو د ورثو او معلولینو شکایتونه ورسره شریک کړو، خو موږ سره یې له خبرو کولو پرته د غونډې ځای پرېښود او د خپلو ساتونکو په منځ کې له موټریز کاروان سره لاړ. دا اونۍ د ننګرهار سربیره د هیواد په مرکز او نورو ولایتونو کې هم لمانځل کېږي، خو په مرکز کابل کې پکې بیا سګنۍ او تیر کال د شخصي ملیشو خپل سری او ډزو د کابل دی وضعیت بدل کړو. ایمل ظاهر، شرق راډیو ټلویزیون، جلال آباد.